لوی ازمایش دا جهاد دی، لوی ازمایش دا قتال فی سبیل الله دی، لوی ازمایش چې کله د کافر او د مسلمان مقابله راشي هغه وخت کتل شي چې دا چې کم سړی د ایمان دعوا کوي د زړه کافرانو سره د مؤمنانو سره دی وخت دا امتحان دی. نو الله تبارک وتعالى دا معلومي او معلومولو نه معنا اخکار کوي. الله رب کائنات ته علم دی، علیم بذات الصدور دی، او دغه شانتی الله رب کائنات زمونږ استادو د شارکنا ونحن اقرب الیه من حبل الورید، زمونږ استادو شارکنا هم زیات مونږ ته نږدې دي. نو د دوی په زړونو کې ډېرې زیاتې ګیلې شکوې او غمونه او خفګان. الله تبارک وتعالی فرمایل چې جنگ مقصد هغه ستاسو هغه غصه لرې کول دی ستاسو د زړونو، او بل دا چې ستاسو توبه الله تبارک وتعالی قبول کړي. الله جل شانه چې وغواړي د چا دغه توبه قبلوي، او دا ټول فیصله الله رب العالمین ذکر کوي چې هغه حکمت والا او علم والا ذات دی. اوس په دې آیت نمبر 16 په دې کې الله جل شانه یو حکمت د جهاد او د قتال بیانوي. هغه دا چې دې سره یو ازمیخ دی، ازمایش ده، ابتلاء او امتحان دی. آیا کم خلک چې د ایمان دعوا کوي، د الله تبارک وتعالى سره د محبت دعوا کوي، د الله د رسول سره د محبت دعوا کوي، د مؤمنانو سره د محبت دعوا کوي، نو دته دا حکم ملو شي چې خپل د جان، خپل مال، خپل اولاد، هر څه د الله رب العالمین د لپاره قربان کا. نو آیا دی قرباني او کنه؟ دویم دا چې کم کس د دې خبره دعوا کوي چې زه مؤمن یم، زه مسلمان یم، آیا د تعلقات او د یارانه او د زړه مینا او د زړه تعلق د چا سره دی؟ آیا د الله سره، د الله رسول سره او مؤمنانو سره د مینا ده کنه د کافرانو سره د تعلق دی؟ د کافرانو سره د مینا ده او دی چې د مؤمنان پر دی او کافرانو سره تعلق ساتي. الله تبارک وتعالى دا هم معلومي په دې جنگ کې دا هم پته لګي چې تا ته حکم ملو شي چې روزه او دا کافران چې دی قتل کا. نو چې چا پزړی کې چې نفاق وي او د کافرانو مینا او محبت د پزړی کې وي، نو دی خو به دغه مقابله کې میدان ته نه راځي، ځکه دا جنگ یو ازمیخ دی. الله تبارک وتعالى فرمایي چې آیا تاسو دا ګمان کوئ چې تاسو به همداسې پرېښودلی شئ بغیر د امتحان نه او بغیر د دنیا ته د ښکاره کولو نه؟ الله رب العالمین ته خو علم دی، خو دنیا ته به الله رب العالمین کرې او کھوټې، یعنی چې کوم رښتینی خلک دی او دروغجن خلک دی دا به الله رب العالمین دنیا ته ښیي، او هغه خلک به هم دنیا ته ښیي چې کوم په ظاهره باندې د ایمان دعوا کوي او زړونو د هغوی کې د کافرانو سره مینه ده. الله تبارک وتعالی دغه د جهاد فی سبیل الله چې کوم حکمت دغه ذکر کوي. ام حسبتم آیا ګمان کوي تاسو ان تدرکو چې امداسې به پرېښودلی شئ تاسو، ولما یعلم الله حال دا د چې لا نه د معلوم کړي الله جل شانه الذین هغه کسان جاهدوا منکم چې جهاد یې وکړو د تاسو نه، ولم یتخذوا او نه د نیولې دوی من دون الله سوا د الله نه بې د خدای نه، ولا رسوله او نه د رسول نه، ولا المؤمنین او نه د مؤمنانو نه ولیجا سوک دراز دوست، والله خبیر الله جل شانه خبردار دی بما تعملون د هغه څه نه چې تاسو کوئ. ام حسبتم ان تترکو آیا تاسو دا ګمان کوئ چې تاسو به پرېښودلی شئ؟ او حال دا دی چې الله رب العالمین لا نه د معلوم کړي، نه معلومولو معنی ده الله رب العالمین خو علام الغیوب دی، الله تبارک وتعالی خو علیم بذات الصدور دی، نو الله تبارک وتعالی د هر څه معلوم دی، خو صرف دلته معلومات نه مراد اخکاره کول دي. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. سورة عنکبوت کې الله جل شانه فرمایي یقینا به ستاسو ازمیخ کوم، فليعلمن الله الذين صدقوا دې دپاره چې ښکاره کم هغه خلک چې کم رښتینې خلک دي، وليعلمن الكاذبين او ښکاره کم هغه خلک چې کم دروغجن دي. نو ازمایش راولي الله رب العالمین عین د کار په وخت کې یو طرف ته فصلونه او قجوري او میوې پخې به وي د
دا غي در غونډولو موسم بل طرف ته حکم ملو شو چې حي علی الجهاد حي علی الجهاد زي جهاد طرف ته وزي او سخت ګرمي او په دغه حالاتو کې خپل کور کلی وطن بچي پر خودل دا لوی قرباني وا خو پاغي کې صحابه کرام کامیاب شو هر څه قربان کړل د الله د پاره د الله د رسول په حکم باندې رب کائنات فرمایي چې الله تبارک وتعالى تر سو پر چخکاره کړی ني هغه خلق جاهدوا منکم چې جهاد وکړه تاسو نه او هغه خلق ولم يتخذوا من دون الله چې دین نه نیول د سوا د الله نه او دغه د رسول نه او د مؤمنانو نه ولیجتن سوک دوست ولیجه د راز دوست ځکه یو مؤمن د پاره دا جایز نه دی چې هغه د یو کافر سره د زړه تعلق وساتي ځکه دوانو جهان سردار مبارک فرمایي چې المرء على دين خليله هر کس د خپل د دوست په دین باندې وي چې سرنګ ته دوست ساتي او چا سره تعلق ساتي نو غیر شعوري طور باندې داغه د اعمال اثر پتا باندې کی کته د یو متقی او د پرهیزګار او دیندار او نیک او صالح انسان سره تعلق وي نو صحبت صالح تور صالح کند صحبت طالع تور طالع کند د نیک انسان صحبت تابم نیک انسان سره او د بد انسان صحبت تعالی رمبتی د بخاری شریف حدیث مبارکه ده دوانو جهان سردار مبارک فرمایي چې کم انسان چې دا ګډي بيزي سره د زړه نرم او کم کس چې دا وخان سره د زړه سخوي دغه وجه دا چې په دې اوخ کې وخانو کې دا یو صفت دی چې دی کې نه پرور وي خپل مالک چې دوی ته یو وخت کې وبو چاره کم ورکي نو دی هغه انتقام زړه کې ساتي او چې کله مکمل شي نو د خپل د مالک د سټ کټکولو نه هم چې د دریغ نه کوي هغه هم کټ کوي کینه زړه کې ساتي بغض زړه کې ساتي او زړه نه سخت نو چې کوم سړی د اوخان سره نو هغه هم د زړه نه سخت دغه شان چې کوم سړی پیغمبر اسلام ورک فرمایي چې ګډي بيزي سره نو دی د زړه نه نرم ځکه د ګډو بيزو خصلت داده چې دا 200-300 دانی وي چې یو आवाज ولو کی یو چیت ولو کی نو ټول یو طرف ته په आवाज باندې هغه راتاوي زړه کې نرموالی دي نو د هغه د ګډو بيزو هغه چلو هغه نرمي اثر د سرون کې په زړه باندې کی نو دغه شانتي چې انسان چې کله د یو زناور چې کم کس دی زناور سره ژوند کوي خوا کې ور سره ژوند کوي د زناورو د زړونو هغه اثر چې دی هغه په انسان باندې کیږي نو چې د زناور اثر کیږي نو د انسان اثر باندې کیږي یو سړی چې فاسق فاجر سره یارانه کوي یو منافق سره یارانه کوي یو کافر سره تعلق ساتي یو بيدین انسان سره چې د مینې د زړه یو ظاهري معاملات دي یو کافر دی هندو دی سکھ دی عیسائی دی مجوسی دی چې هر څه دی یو کافر دی ښکارا کافر دی هغه سره سړی معاملات هم کولی شي تجارت هم ورسره کولی شي ناسته ولاړه ورسره کولی شي او چې کوم معاشرتي زندگی دا چم غوند کی ژوند دی هغه ورسره کولی شي سړی ظاهري تور باندې د زړه نه د زړه تعلق ناجایز دی البته چې کوم مرتد کافر دی چې کوم ګستاخ کافر دی د الله د ذات ګستاخ دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت منکر دی د ناموس رسالت دشمن دی د ناموس صحابه دشمن دی د صحابه کرامو د اهل بیت دشمن دی چې کوم ګستاخ کافر وي هغه سره په اسلام کې سوشل بایکاټ حکم دی هغه سره د ناستي ولاړی تعلق او د یارانی دوستانی د خوراک اسکاک د هر قسمه تعلقاتنا حدیث پاک کی ممانعت راغلي چې کوم ګستاخ کافر وي هغه ته زنديق وي مرتد وي او منافق وي دغه حکم جدا دی د عام کافر حکم جدا دی عام کافر سره سړی ناست ولاړ تعلق کاروبار تجارت خوراک اسکاک دا یو حد پورې کول شي ضرورت پته مجبورې پته اگر چې هغه هم پسندیده نه دی ځکه چې یو سړی چې چا سره کینی پاسین یقینا دغه اثر کی خو چون کې په دنیا کې موږ تاسو ژوند کوو نو مجبورې په تحت دا معاملات عام کافر سره سړی کول شي البته چې کوم ګستاخ کافر وي زنديق کافر وي مرتد کافر وي منافق کافر وي هغه سره مکمل د بایکاټ حکم دی نو لہذا همیشه د پاره د یو مؤمن په زړه کې د بل مؤمن مینه پکار دی د کافر مینه زړه کې ساتل دا ناجایز دی او حرام دی الله تبارک وتعالى دې کې دغه مسله بیان کړی دی د جهاد حکمتونو کې یو حکمت دا دی چې الله تبارک وتعالى اگر رښتینی مؤمنان او د دروغ د ایمان دعوا کوونکي دا دنیا ته ښکارا کوي مقصد دې دا دی
نو لہذا الله تبارک وتعالی فرمایل چې یو دا معلوم کې چې کوم خلق د الله د دین د پاره د قتال فی سبیل الله د پاره میدان ته وځي او دویم الله تبارک وتعالی دا قتل غواړي چې کوم خلقو د ایمان دعوا کړی دا آیا دوی حقیقتا مؤمنان دی او کنه د دوی په ځل کې د الله او د الله د رسول او د مؤمنانو مینې نه سوا د کافرانو مینه محبت خو نشته ځکه لوی ازمایش دا جهاد دی لوی ازمایش دا قتال فی سبیل الله دی لوی ازمایش چې کله د کافر او د مسلمان مقابله راشي هغه وخت کتل شي چې دا چې کم سړی د ایمان دعوا کوي د ځل کافرانو سره د مؤمنانو سره دی وخت دا امتحان دی نو الله تبارک وتعالی دا معلومي او معلومولو نه معنا اخکار کوي الله رب کائنات ته علم دی علیم بذات الصدور دی او دغه شانتی الله رب کائنات زمونږ استادو د شارک نه نحن اقرب الیه من حبل الورید زمونږ استادو شارک نه هم زیات مونږ ته نږدې دي علیم بذات الصدور دی زمونږ استادو د سینو چې کوم راز دی چې کوم سوچ فکر مونږ تاسو کو الله رب کائنات ته دغه پته ده خو دلته کې د معلوماتو نه مراد چې د ښکارا کول دي دنیا ته ښکارا کول دي چې څوک د ایمان دعوا پر رښتینه باندې کوي او څوک د ایمان دعوا په دروغ باندې کوي څوک هم چې د ایمان دعوا پر رښتینه باندې کوي نو داغي عملی ثبوت بدای چې د الله د دین د پاره به د هر څه قربانولو جذبه د پزړه کې وي دویم د الله او د الله د رسول او د مؤمنانو مینه به د زړه کې وي او د کافرانو نه به نفرت د پزړه کې وي وليجدوا فيكم غلظه فکاده چې د کافرانو تا نه کرکه او خوف محسوسي یره او دبدبه او خوف محسوسي چې کله کافر تا ته ورور وي او کافر تا سره مینه کوي او تا نه خوف نه محسوسي نو پوه شي چې زړه کې ایمان نشته کم کافر چې د الله او د الله د رسول او د الله د دین چې کوم اکابرین بزرگان دي هغه نه خو نفرت کوي نعوذ بالله او تاسو سره مینه کوي نو مطلب دا چې تاسو کې ایمان نشته زړه کې د ایمان مقصد بداوي چې د کافر به د مؤمن نه یره محسوسي اشداء علی الكفار رحماء بینهم مؤمنانو صفات قران کریم کې صحابه کرام او صفات الله رب العالمین دا بیان کړی دي چې دا د نبی صلی الله علیه وسلم شاګردان دي د نبی صلی الله علیه وسلم تابعداران دي وفاداران دي د دې خصوصیت دا ده اشداء علی الكفار رحماء بینهم کافرانو په مقابله کې انتهایی سخت دي شدت اختیاري د کفر په باره کې د کافرانو په باره کې شدید نفرت ساتي رحماء بینهم په خپل منځ کې شیر او شکر دي او مینا محبت تعلق دي دوی نو ځکه الله تبارک وتعالى فرمایي چې والله خبير بما تعملون الله جل شانه خبردار دی هغه عملونه باندې چې کوم تاسو کوي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك